بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. سورة نور آخر اختتام دے مخی آیاتونو کی آدابی ذکر کول چکم واڑی یا خدمتگاران دی ناغی ببدری وقتونو کی اجازت طلب کئی زگج دادری وقتونا داستاسو دپردی دی دینا علاوہ نورو وقتونو کی کدی اجازت نہ طلب کئی نو کدی بانی گناہ نشتی بیا واردی کلچی بلوغ تورسی نو دیو اجازت طلب کئی دا سنچی دیوئی مخو بخان زورازو نو وسپم زورازو اجازت تو ضرورت نہیں نا مخ کی واڑو لناتلاو وسلوشو وسلو اجازت نخلی کمی زنانا چی بڑیانی شوی دی دہانی دا غٹ پڑھونی دی خودو خبر اکڑا کی دین اجازت دیں لیکن کو بسرنگی نزیادہ بہتر ہے ہوکر صادر نہ بسرے وٹ نو بیا ہوں ڈبل ڈال کی اجازت ہوتے نشتی ددنگی کوئی جان کو لبنکر شو جزا تو وٹ پڑھنے نہ بسرا لیکن چکلا وٹ پڑھنے نہ بسرے نو وڑو کے صادر دے نہ بسرے او سره ډول ډالو کوي نو دا بیا دا لانجه جوړي فتنه جوړي بیا خوراک کی تذکرو کړه چې چا سره په خوراک د دغه یو سره وړو سره دارنګ د مریضانو سره یا بعضی خلک چې هغه په کورونو کې نشته او دا غي د کورونه تاسو لډوړې راوځي خوري نو دې کې تاسو ته اجازه ته اجازه ده پدې کې څه ګناه نشته بیا خوراک چی کوئی نو بیوزے کے ہوئی اور باجودات دائی کے ہوئی نو داؤں اجازت نہیں اس دے آیتونوں کی نور آداب ذکر کئی مومنانو تا کلچے تاسو ویوکار بانے یہی نو دے کار نا بے اجازت مزئی اجازت طلب کوئی چوٹی اخلی نو علزئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاوی چی تچالا چکی ورگین ورکوا دکا چی دا بازی انسانان دی ضرورتو نوی بای سکاری زی نتالا تشی چالا وانی چکی ورکوا او دلیل بارا بخرم طلب کو لانا وربسی بلادر ذکر کاؤ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا بنامہ موائے یو بل دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا چی خبل آوازونا او دا پیغمبر آواز دا یوشان نکی مطلب
یو بل ته چې تاسو اوازونه کوئ نو یا پلانکیا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یا محمد بنوای. دلته کې عام مفسرینو دا خبره ذکر کړه. دغه یو خبر راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل کدا سو نوم دی نو زمان په هودیش لیکن کنیت چې دی کنیت په زمان په کنیت باندې لګ دی. ابو القاسم د رسول الله صلی الله علیه وسلم کنیت نو تاسو دا کنیت نه استعمالوي. په دې کې بیا علماء لیکلي چې رسول د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول د دې اجازه شته کو څوک ابو القاسم وایي نو ویل شي. خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې دا په ژوند کې په حیات کې دا ابو القاسم نوم دا صرف د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د پاره د کنیت استعمالېدو بل چا پاره نه. په دغه ځکه یو نقطه ده چې عام خلقو صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چرتا یا محمدی نه دی ویلي. نو مطلب که یا محمد کو ویل شي مطلب دې دې نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مراد. او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به आवाज کاو نو رسول الله به یا رسول الله یا نبی الله به او ابو القاسم به نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رسول او نبی دا بیا ځان خاص دی پیغمبر پورې. نو ابو القاسم نوم بتا سنت دی ولې دا پیغمبر پورې خاص دی. نو کوم محمد کو ویل شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد باندې او چې ابو القاسم کو ویل شي نو دا غنه رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد دا په ژوند کې په حیات کې. نو دی وجنا پدې کې دوکه نه راځي. دلته کې د سړي نومي یا مشهور شی په یو نوم باندې خلک یو نوم وایي هغه د بل نومي نو دواړه شاته پوری ماته وي کو بازي زکی خلک لالا ماما کاکا وغیرہ وي. نو چې درسه مشر سره یو هغه بیا متوجي شي چې چاته درسه بعضی استاد سے قاضی سے قاری سے وغیرہ حاجی سے دا بعضی نمونه دا عام نمونه دي خلک هر چاته وي. نو په دې باندې بیا چې کله د یو تن پورې خاص نه په دوکش ایګوره ماته وي نو یې شاته کوی دا आवाज چاو نو دغه سي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ابو القاسم ویل کېدو نو بل چا ته ابو القاسم بنوای دې لپاره چې دوکه ونشي تاسو आवाज کې یا ابو القاسم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وګوري بل څه ورغوري ولې بل چا نه باندې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وګوري چې ماته وي وس یا محمد وی لګي نو یا محمد باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم برکت ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چا په انسانانو کې چا وتا یا محمد نه دی ویلي کوي نه نو جبرئیل علیہ السلام ویلي نو الله ویلي جبرئیل علیہ السلام ویلي نو هغه مکلف نه دي او هغه دې ځکه نه په انسانانو کې چې ویلي نو منافقانو يهوديانو او یا هغه نوی مسلمانان چې هغه د باندون راغوشي ویلي او ویلي بل چا یا محمد نوم رسول الله صلی الله علیه وسلم تل ویلي په مسلمانانو کې نو کافرو بوي يهوديان دي منافقان دي هغه ویلي وسکم سو کوي وسم هغه حکم دی دا محمد حکم هغه زور باندې دی یا محمد بنوي
رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه ته ورغی. نو دې نه باز خلک لګیا یا محمد आवाजونه کوي. نو دا نوم استعمالول علما لیکي چې دا صحیح نه دي. دویمه معنا په دې کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بلنه تاسو یې پلان کیا دلته راشي. پلان کیا आवाज وکړو نو فوراً راتل پکار دي. یو صحابي دی هغه مانځه باندې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم आवाज وکړو پلان کیا. هغه جواب ورنه لږ سات شو راغی ویجی تاسو سره ما چې आवाज کو دا جواب نه راغی. ورچی زه په مانځو ما یو بل قرآن کریم هدایت تر نه اورل. کله چې استجیبوا لله والرسول اذا دعاكم لما يحييكم، کله چې الله تعالی رسول تاسو ته आवाज وکړي نو جواب ورکوي، استجابت کوي، قبولتیا کوي، فوراً صحیح پای کې بیا لیت العالم کې رسول ما زبان هوا مون مات کړه مون ورستو کې پیغمبر دا आवाज هغه د صورت وجه پیغمبر چې आवाज کړل نو داغي هغه आवाज بیا نه کی او ستاسو امون دا بیا دوباره کې دي شي. نو دی وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم आवाज وکړ نو دا بیا د ژوند پورې خاصه او دا بل اولنۍ معنی چې کومه وا نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم پورے خاص دا وجود کے مو نمبر نرستوں وسوم دا حکم ہے لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا وسبهم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا محمد بنوا. رسول سورۃ حجرات کی بم راضی بعض خلق نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا آوازوں نہ کی والذین ينادونك من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون. هغه باندې کې کیږي دا بیا خپل خلک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د کمرې نه بهر आवाज کوي او چې دې سره کوي وسو د आवाज کوي نمبر نرستو کوي نو بیا به دا صحابه وونه کې وسو راغلي. انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله یقینا المؤمنان او کسان دي چې ایمان راوړل په الله باندې د الله رسول باندې وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَى أَمْرٍ جَامِعٍ او کله چې دا مؤمنان یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په یو کار باندې چا راځم کوونکې دي لرا لم يذهبوا دیسینا حتى يستاذنوا تر دې پورې چې اجازت واخلي چټي واخلي نالزي ان الذين يستاذنونك اولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله یقینا کسان چې اجازت طلب کوي ستانه دا کسان چې ایمان لري په الله باندې دا په رسول باندې د دې په الله باندې الله په رسول باندې ایمان دې رزقا دی اجازت طلب کوي. سوچ اجازت د دغه زین نه طلب کوي نور پسې رسوي چې دا منافقان خلک دي. یو ځای بل ځای کې ویلو یو د جهاد نه اجازت واړي چې واړي آل دګیم دا د منافقانو صفت کې ذکر کړی دا یې بل خاص کړ اجازت طلب کې سو اولو الطول منکم چاغ طاقت والے ساسونا روح کلګي طاقت والے دا اجازت طلب کوي وای موږ له چوټي راکا ولې راکا ان بيوتنا اورات وای زموږ کورونه خالی دي موږ له چوټي راکا موږ jihad نه شو کړل ان دغه هغه ان دغه وته دا منافقان داسي کوي چې کله د سخت زین راغې نظام ساتي ځان ته راکالي نه دغه الله رب عزت ویلي وما هي بیاورا او نه خالی نه دي خو لا یریدون الا فرار دا دین تیخت غواړي نور څه کوي نشته. ان الذين يستعجلونك اولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله دا کسان چې ایمان لري په الله باندې الله پر رسول باندې فیضا استعذنوا کله باندې شانهم نو کله چې اجازه طلب کوي استانا د خپل باندې کارونه لپاره فاصله من شئت منهم اجازه ورکول هغه چاته چې توای د دین او استغفر لهم الله او بخنه طلب کوي د لپاره د الله نه
ان اللہ غفور رحیم یقین اللہ دے بہن کے مہربان لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا مگر زوئی بلند رسول بینکم پخبل ما بین کے کدعاء بعضکم بعضا پشاند دعا پشاند بلنی بعضستاسو بعضتا لکس تاسو یو بلتا آوازونا کوئی یا پلان کیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو بلنا سی آواز لگے یو مطلب بلائیں دویم دار اجلا لا تجعلوا دعاء الرسول مگر زوئی تاسو بلند رسول پخبل ما بین کے لکسن اجی تاسو یو بلتا آواز کوئی کسو گلاڑو کسو گلانر کچا قبل کیا اکڑا کچا ہونکڑا ولی انت کی مخی ویڈیو کنا استجیبوا للہ والرسول اذا دعاکم لما یحییکم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تاستا آواز گئی نو بیا زی طول حال سجیر دے دے ماں وہ زی خبر ہونا ندائیو خبر دادا خاصی دا جون پورے عذاب چیز دا بیعام دا لا تجعلوا دعاء رسول بینکم مگر زوئی تاسو برند رسول فقبل ما بین کے لکسن چیو بلت تاسو آوازو نکوئی نیو مبنی الفائل یو تو مبنی المفعول ہوئی گیا اضافت فائل تکے تو مفعول تکے قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لمازا زجر تخفیفہ چالا ورکی چاہا بے تپوس تختی زی قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لمازا یقیناً پہ جنی اللہ آن کسان چیز خوئی کی ستاسو نا پپڑ ڈبانے کلکل ناسی ویوکان کی جی ناسی یو ٹول گئے ناس ہے دل لگے دائیو تک کوئی کولی یو قابل پوری سوکے تو پوری کرد پوری چاکو فکر کیے گا نہیں یادا مشر چیئے دارا تو پوری ہو کرنا پوری رو رو خوئی لاشی دروازے تزانو رسی اچھا سنگ دروازے نبوزی لاشی مردی کی بعض طالبان دیسی کہیں طالبان کے ناس تھی کلاس کے ناس تھی یا سب پروگرام کے ناس تھی نو دے رو اجازت نشی آگس میں نو سکے رو تولی گی زان دروازے تو رسی آج سنگ دروازے نبوزی جو ودری کی پاسی مردی زان پر تیخ تکی کامیاب شئی اللہ رب العزت دا آگے خلق و بارکی ہوئی چے اللہ بیجنی آگا سان چے تسللون منکم لوازا چو کوئی استاسن پپڑ وانے فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ تو بگا دی چی ردی کئی آگا سان چو مخالفت گئی دا حکم دا اللہ دا حکم دا رسول ان تو سی بہم فتنة دا سنہ چو رسی تاس کا فتنہ یوسی بہم عذاب نازل علیم ایام رسی دیتا عذاب درنا ورمسی دعوت توحید دا نفی دشت بالتصرف ورمسی تقریبی اخروی الا ان للہ ما فی السماوات والارض خبردار یقیناً دا اللہ پہ اختیار کی دی آواز چاسمان کی دی اس مکر کی دی دا ٹول دا اللہ ملک دے دا اللہ اختیار دے وہاں کی اختیار دا اللہ دے قبل چانش دی اگر وہاں کی اختیار سے دا اللہ دے دا قبل چانش دی وہاں کی اختیار دا دلو صحیح سائری وہاں کی اختیار دی قد یعلم ما انتم علیہ من اللہ پہ جنی آجی تاسوئے باغی بانے پکم کام کی تاسوئے پکم حالت کی تاسوئے پکم آقید بانے تاسوئے اللہ رب العزت تاسو پہ جنی اللہ ہر سب معلوم دی اللہ تا ویوم یرجعون الیہ باغ رضبانی چور گرزولے کی بنا خلق اللہ تا فیونبیوہم بما عملون اللہ بخبر اور کئی دی لبا سمجھ دی عمل کر لیں دیج کا عمل کر لیں اللہ بولا داغی بدنور کے واللہ بکل شین علی اور اللہ نے بہر شبانے کوہا سورت نور ختم شد جہاں سورت ممتاز پر ذکر دا سلور و قواعد دا دفع فحشا دا پانا او مبادی سبعان وہ خبری ناصوی وہ دروازے وہ آداب چپاغی بانے فحش ختمے دا صفائی کو یہ خصوصی دا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دانا یہ خاص مثال ہے کہ پیش کر دیں دا ایمان اللہ نور السماوات والارض دانا یہ نور مثال ہے کہ جیت ذکر کر دیں دانا یہ رسول اللہ صلی اللہ
दावे मुबारक के दे सूरत की तज़किरा दा बदे माए ना सूरत मुमताज इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू यकीनन मुमिनान कसान दी जीमान लरी पाला बाने अल्लाह रसूल बाने वे ज़ाकानु माहु अला अमरिन जामिई कल जीनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर पे कार रजम खून के बाने आकार दी राजम कड़ी नास्ती आग दर्स तदरीस दे के सबक दे का कुरान करीम और इदली बयान दे कान और सरकार ने हर सजीव दे कार ने तख्तीना पढ़ी गिना लम यज़ाबू दिसिना हत्ता यस्ताज़िनू तदी पुरजी जान तरफ की पैगंबर ना इन अल्लज़ीना यस्ताज़िनून के यतना कसा ची जान तरफ के इस्ताना उलाइका अल्लज़ीना युमिनून बिल्लाहि व रसूलिल्लाह कसा ची ईमान रिबा अल्लाह व दाला व रसूल बांदे फैज़स्ताज़नु करे बाज़ शानिहिम नो कल ची इस्ताना इजाज़त तरफ के ला मुमिनान मुसलमानान दखल बाज़ कारों दा पारा फाज़ल लिमन शैत मिनहुम इजाज़त वर कवादरी आगा चाहता ची तवाई दीना वस्तग़फिर लहुमुल्लाह बरना तलको दे पार अल्लाह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम अल्लाह दे हुकुम के मेहरबान ला तजालु दुआ रसूल बैनकुम कदुआ बाज़िकुम बाज़ा मगर जोई तासो द बलन न पैगंबर पखवल मा बैन के पशान द बलन बाज़ तासो बाज़ुता قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا यकीनन बेजनी अल्लाह आकसा च कोई गिसासुन पपड़ा फलियाज़र الذين يخالفون عن امره नो पकार दे चियर अधिक या कसान चे मुखालफत के का हुक्म ना अल्लाह दा रसूल अंतु सिबो दा जरा चुरसी दी तफितना फितना तो रसी औ युसिबो माज़ाबुन औ युसिबो माज़ाबुन अली या रसी दी अज़ाब दरनाक अज़ाब को तो रसी अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा वला खबरदार यकीनन अल्लाह पे इख्तियार की या उस आसमान की दे उस मगर की दी قد يعلم ما انتم عليه يقينا कोई या अल्लाह पास समझता सी पावे बांधे ويوم يرجعون اليه فاورد बाने चुवर जवले की बना खलक अल्लाह ता फयुनब्बिहुम बिमा अमिलून अल्लाह खबर वर गई कि अपना समझ दे पर तो अमल कर ले वल्लाह बिकुल शैइन अलीम अल्लाह दे पार शिबाने कुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान सुन्नत पर अमल तौफीक रखी।